بيوم وراني ما إلى معاج وشبما لفرمائيني سوى أنا حبيب الله زد الله معشوق ومحبوب مسؤول سبحان الله يولا سجل زرق مرزيات أنبياء دا معاج بشبما عندي دا نبي عليه السلام مبارك سر دا ملاقات دا بارج راجع بشريو صحيح روايات جو موجود دي من جلسة دا جلسة أنبياء كرام ناس بلا تشبيه لكمونا جلسة مقرر خلية بس ينبياء راجمو هر پیغمبر بپاسدا اخبر الله تعالى چهاغا لكم كمالات ورقائو عبد نور انبياءو بوران دي بياناو هر يو پیغمبر باخره كي نبي عليه السلام مبارك پاسده لي ديو دي ميري دي جزد الله محبوب ما فان الله زد الله معشوق ما تاسو معشوقه وایي چې هغه د الله معشوقه ده نو زه اکثر په دې خبره رد کوم چې معشوقه د مؤنث لپاره استعمالېږي نو داسې مه وایي چې د الله معشوقه ده وایي د الله معشوق د الله معشوق دي د الله محبوب دي د حبیب معنا محبوب ده محبوب معنا پښتو کې معشوق نو دا د نبي علیه السلام چې دې کله بیان کړو جد امجد انبیاء کرامو چه نسب دا انبیاء باغی کے انبیاء دیر راغلی دا اپا نسب مبارک کی ابراہیم علیہ السلام پاسی دا اور سیرت ابن حشام و دہنی شروع ہو نور دا سیرت کتابو دا روایت را رشت دی چه ابراہیم علیہ السلام پاسی دا یو لاکھ سنوری زرکم و زیاد انبیاء دیوی چه بحاظا فضلکم محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی علیہ السلام مبارک چه دا کم خبر صفات بیان کو دي صفاتو په وجه پتا څو ټول باندې الله دا به کړی ورکړي سبحان الله هغه اقرار هغه د الله محبوب دی په ټول کائنات کې افضل دی تا ته چې زوی ګرانی او ډیر مو د پښو شي زوی خو چا ته ګرانی باندې نه ازبینی چې ډیر مو د زول سره لا پس چا نه اولاد ورکړي دا اکثر مو د وی میره د سی نو مرا ته خو یا چې هغه اشنا مې معنی خو یو مشاغل چاګدلی دی اکثر موږ لوی امتحان کې داخله کوځي موږ ته نه ګدام نه خدای دا دا ویرا دا په پلان کې چې ګرو ډیګری ځای کې نو چې کومه کومه کوم ځای پیدا حالان کې څه خبره ده دا چې د دې کرام نو نه ګدې د صحابو نو نه ګدې او لیو نو نه ګدې برکت اسم لار مسمى کی تاثیر علماء پدی پی کی چیو نوم دی پچا کی خدا نے کی اواسان اکثر پیدا کی اکثر قیدِ اکثریہ نا کلیہ نا نو دا اللہ دا محبوب بس یو نوم پکارو چی اگا سی نوم دا بلچانو او دا حقی چی کم مانا گانی وی چی اگا دا بلچانن دا ضروری خبر اوان کنو سنگا چی اللہ نبی علیہ السلام مبارک لأمت دسی امت ورکڑی چی اگا سی فضائل نور امتون ندی ورکڑی اگا مبارک لے دسی کمالات و صفات ورکڑی چی اگا بلچانن دی ورکڑی اگا مبارک نوم دسی پکارو چی اگا سی نوم دا بلچانو د دې وجه نبی علیه السلام مبارک د پاره دا نوم مخکې نه د نشوي د هغه وخت نه د نبی علیه السلام مبارک دا نوم د نشوي چې نظمکه وه نه اسمانو نه لوح او نه قلمو د الله یو مخلوق هم نو د هغه وخت نه دا نوم د نشوي لکه امام ابن حبان خپل صحیح کې روایت ذکر کوي چې کله الله عرش پیدا او په اوبو د پاسه پیدا کړه ځمکه اسمان هیڅ هم نو نو عرش توازن برقرار نو داسې داسې کېده الله تعالی پی په قدرت لا قصر ملک لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم عرش برقرار پاتې قرآن کې الله ذکر کې اسم پیدا نو او وکال عرش علی الماء داسې مبارک لوم دا د دومره مخمینه په نبی علیه السلام کې لري شوه مبارک به زرګونو کاله لکونو کاله وروسته دنیا ته راځي نوم ولا د مخمینه خوښ شوی و ځکه دا نوم داسې نوم و چې داسې نوم د بل چا نو دی کې کمالات هم دومره ډېر وروڼو داسې یو کمالي نوم چې که د هغه ته قرآن هم کې نورانېږي نه یا څومره ټکې ته خواږې خوا کې نو مانا یې خطا کېږي نه خپله د دې نوم مبارک مانا څه ده علماء ناس دا اسم مفعول سے غدا
تقول هو يا محمد هو صلى الله عليه وسلم هذا اسم مفعول معناه ده استايل شري نسي او ذات چې صفاتونه ډیر کړی شي وي نو تاسو به خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم مبارک د نوم معنا ځا کې او دغه صفات په مختصر ذکر کړي ابيات دا لازمی خبرې دي د نبی علیہ السلام مبارک د نوم مبارک معنا صدا الذي يحمد مرة بعد مرة الإمام راغب اصفهان مفردات کے معنی کہیں نبی علیہ السلام مبارک دنم مبارک اغزار یوزن پس بلزن بلزن پس بلزن ہمیشہ دہا غسی فتو لکی گی سبحان اللہ جدد دنم مبارک دسی کہ نچہ اخوخی او کنا اسو کی صفت کئی او کنا خوشی دنم مبارک کلی ممعنی بینی جدد سی فتو لکیر شیدی او عجیبه خبر خدا له دې کې کوم ایمونه چې ته محمد صلی الله علیه وسلم نو دوزه د استاجون دي د نبی له سلام مبارک د نوم مبارک کولای سبحان الله که څوک د نوم کښتو سره ګوتی او جون دي کولای او کنه استاجون دي دوزه له کولای محمد صلی الله علیه وسلم دې نه بغیر کیږي داسې یو نوم ولا رب العالمین به مثله کړی رب العالمين او ده رحمة للعالمين صلى الله عليه وسلم يو ده الله كلمة جلال جكم لا اسم ذاتي ده الله جد الله لكم وي الله يو ذر بي وي الله يو وي جي الله يو داني يو ده نبي عليه السلام مبارك نبي محمد صلى الله عليه وسلم جدا نوره يعني كقراني كمانا نخرجي اس دے یو کس نوم دی فرض کا طاہر نو دو طاہر نا چھے طاہر لکی علی پو ہاورا پا دی شمانا کر ڈوڑا شوکانا نو سبا ساسو دو مسجد مولی سے چھے کم دے محمد دلال دی نو دو بلال نا چھے با لکی بلال پا دی شنو لالم خمانا دا تو دا یو لام دے دی دلی کنو ال پا دی گورا سے مانا نوشتا چې هغه الف دې بلم لري چې نو له شو له ما في السماوات وما في الارض او په دا لام کې نه کېږي نو صرف ها پاتې شو هو الله الذي لا اله الا هو ګوره معنا نه ګډوډي دغرنګي د نبي عليه السلام مبارک نوم مبارک ته وګوره د هغې معنا نه ګډوډي محمد صلی الله عليه وسلم دا مين چې دې لري کې محمد شو حمد توصيف وتعريف ته وي د چا صفت کول بيشوي حمد حمد يحمد تحميدا نبي هذه اخوة قوموري ندا حمد دا حاتم ريكا نجي حاتم ريكا ندا بطن تكي تي شد بي دا غداس سي دا قمان سيان تجديد تي ريكي ندا دو دون دا دو حرفون ريكا لكا محمد صلى الله عليه وسلم كي تي دا مين دا باس شد بي ندا دو ميمون دي يو قبل كي ننو تي دي ندرام ودوان دا غي دا باس شد راقلي دا شد معنى دا دبل حرف بنت ندا حاجة تمريكي ودا بل ميم رواسي نطرح ميمونة جما هو كوي كاي كان بساطة خبره ندا مومت شو مومت معنى امداد كونكي امداد كونكي دا امت سمر امداد نبيه السلام شو قرآن كي الدارية كي ويدع عنهم اسرهم الاغلال النتي امت نے اگر درن بوجونا لدي کری دي کم جب امت باندیو بنی اسرائیل باندی سخ احکام دا شریعت چه او دست دے بغیر دا اوبونا نکی دا ندی پا تیمون کی لی پا خورم کی دی کپڑا بے دا پلی دا شو کٹکون نا بغیر منا باندی دا دی چه منزی نو پا کی دی منز بے بغیر دا جمعات نا نکی دا دا نبی علیہ السلام امت دا پار اللہ تولز مکر جمعات کی بزون صدقہ خیرات بے نشو خوالی دا نبی علیہ السلام امتیان صدقہ خیرات دورو کیو پا خپلے اپنی چاہ رکھے مالے بانی مچ دم دی اگر میں روڑا دیو میدان کی بیتی خود جہاد دیو کو پر مش
شي شو زخمي بشو لاس بي بكت شي وماري غنيمت نشو غسلي ميدان كي بيكي خود تعالى وقبله أور مراكوز شو لا بيناخ وقوم بيس وزول كان لا بنا قبله بتسي مخراب شو جاوة لبوكي نشو لي النبي عليه السلام أمت ماري غنيمت نشو مرة تيدي أخري ندومت شو مرة نتعب كده دائم نالي بني جزمان ده أمت شكل بدن نشي بقنا سلام داود علیہ السلام د زمانه خلق دول اسکان گناہ کړي و یو گناہ کړي و چې د خالق په وجه ښکار کړي چې زوګان چې دوګان دې جوړ شو ته ټول عمر گناهونه کې خو نبی علیہ السلام هم داد دې کړي چې ستاسو شکل نه بدلي سبحان الله الله دې معفي کړي کوم گناهونه چې د نبی علیہ السلام د اخري امت کې د اخري دا د مخکینو امتونو ټول گناهونه ډیر عجب کړي سار به مخ د سپیو مقام به د خلو د شپې به د خنزیر او د ورځو به د بیزو چریا ودا دعانا وکړي څومره به امداد خپل امت سره کړی دي په دنیا کې څومره دعاګانې کړي د قیامت پر ورځ څومره امداد کړي چې هر پیغمبر به نفسي نفسي وي او نبی علیہ السلام به امت یو امت سبحان الله دنیا کې هر یو پیغمبر نه یو دعا ورته صحیح مسلم روایت دي چې ځان لپاره دا دعا وغواړه ځان لپاره دا خاص او وغواړه نبی علیہ السلام مبارک فرمایي ان خپل امت لپاره خاص کړی دي د قیامت پر ورځ به د الله نه یو سوال کوم ټول امت به په مخه مسلم سبحان الله يا رسول الله يا رسالة يا رسول الله يا تكبير الله أكبر تكبير الله أكبر زندة الله زندة الله لبيك لبيك يا رسول الله لبيك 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 يا رسول الله لبيك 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 يا رسول الله لبيك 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 يا رسول الله لبيك پروگرام تقریر نبی علیہ السلام مبارک دی خپل امت څومره امداد کړي د امت لپاره هر آسانی غوښته مسواک دومره خوښ د نبی علیہ السلام مبارک چې هر کله به کور ته راغی مسواک به وهه د شپې به پاسې د مسواک به وهه او فرمایلی هم دي چې سواک مطهرة للفم و مرضاة للرب رب خوشحالی کی اخرت بے پاکی مسواک او وی کله چې جبرئیل علیہ السلام راغی ما ته وی مسواک وه وی دور ډیر نو وی او زنو یری تم چې دورې می پر او نه کیږي ختمې نو دومره خوښ او فرمای لولا ما شق على امتي لامرتهم من سواك عند كل صلاتين فلا زما امت ما نسخت لم ما ورد عمر كل جبر ار او دس کی ورس قام واجبتي مسواك وهي امت می سخت راځي نو د وجوب حکم می نه دی د سنتیت ذکر دی سبحان الله ما سوتن مون جنا وخر خو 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 یک زما امت باندې دل نه ما ور دی ما سوتن مون بډیر نا وخت کوي په دې و بیا سخر یا نفر چې به شروع کول همیشه والی به په وخت چې زه همیشه والی په دې وکم او د وخت دی یل نو دا غي د غم نه بیا غنه په پرې خو دو چې په دې واجب نشي سنت مؤکد همیشه کړی او دې وجه نه کله کله پرې خو دو چې په امت به واجب نشي کور دا د امت سره څومره امداد ته نه رسیدل اون په دنیا کې اون په آخرت کې کوي نبی علیہ السلام مبارک دار سے کولی ام مبارک وقت عبادت کو د شکر په تور را دوم عبادت کو عائشہ نے فرمایي چې مبارک په دوم عبادت د شپې کو چې کله د خپل مبارک یو پټ شي زخمی بشوي ما ورته د الله رسول صلی الله علیه وسلم تا ته په الله خلاف یو لا کارون ما کوي قران کې الله یاد نازل کړی دی چې یغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تاخر مخکې وروسته خلاف یو لا کار ګناه د تا نه شوي نه ده د انبیاو نه ګناه نه کیږي نه واړه نه غټه دا قیده ده که مسلمان او چې کوم خلاف اولا یعنی مکروه تنزیهی کارو ندی اغم تا تا اللہ ماف کردی دی تو ولی دوم رزان پازا بیش دوم رب شکت کے نبی علیہ السلام ورطا فرمائی افا علا افلا اکون عبدا شکورا زد اللہ شکر گزار بندہ جو نشم یہ شکر پتاور میں دوم رب عبادت خدای امت ته پارا سان کړی غرض دې داو چې د محمد صلی الله علیه وسلم مبارک د نور مبارک نه د رحم لري کوم امت پاتې ژوند د کوونکې د امت
هم په دنیا کې هم په آخرت کې اوس موږ سره څه کوي دا مونځونه به تا کړي پنځوس بجې کړو پنځه سو کړه کړي موسی علیه السلام خو وریاد کړل سره هغه ورته فکر کې دی شفقت خو د امت سره د نبی علیه السلام زیات وه هغه پنځه شو دا تا کولی شو بہرحال چې مبارک کله وفات کیدم نو صحابی فرمائی شم دی مبارک وزیری چې لحق کی دی خودم چې ورکوش وقت میں ورکا کی خودم آجتے میں چې اللہ مغفر لی امتی اللہ مغفر سبحان اللہ سمرا سانے یا روز سمرا سانے دا دیری دی دا مماس مختصد میں اس نظر میں چاہا دا خاطر اللہ مبارک سمرا سانے روز دی دا بڑی روز امداد کے ان کی دا امت دی یا دا یوم ابتی غریب دی نو مومن دلو چې مونږ لري چې نو مات پاتې شو مات درازه او بلندې ته وایي ستوي درازه او بلندې ته دا مې یو ډیر ښه معنا ده د نبی علیه السلام مبارک د نوم نه اخره کې دال پاتې شو چې هغه مې مونږ لري کې دال پاتې شو نو دال دلالت کوونکی او لار ښودل دلالت کوونکی د الله د وحدانیت په طرف د جنت په طرف د الله د رضا په طرف د الله د محبت په طرف دلالت کوون کی نور نوم قران نشو قرانی کی نه تاسو کو دی بس کو نوم کی نه قرانی کی نو چورانی کی معنی کړه وړش د نبی علیہ السلام مبارک تلو مبارک معنا کړه وړي کی نه تاسو می مس تلو ولا الله دی دیو جنا کافر اریانو کی خبره ته لک سوچو کافر اریانو چې موږ د پته می تل کې سره پدی بیان چې چې بیانو نه باندې له سو بیانو څنګه باندې شو بیانو دی ابو لهب بیبیوا اغید نبی علیہ السلام مبارک بارک چې کله د ابو لهب او خزې بارک په قبضه د ابو لهب دا آیات نازل شو د دې مزمت دې بده کې د خزې راغ نبی علیہ السلام مبارک پسې ګرځیدا لري وایته په دې پیدا نه کو بس بیوی چې د زمانو د خاول بارک خبرې کړې دي چې الله تعالی باندې صورت نازل کړې دي نو دې عمره د سم د نبی علیہ السلام باندې بیانو یزی باندې بیانو نو باندې څنګه بیان رسول چې کو چې ګوز په دې باندې بیانو کې د نوم یاد کوم محمد و صلی الله علیه وسلم نو دې نوم نه په خپل صفات ښکاری د نوم نه په خپل صفات ښکاری نو یزد دې نوم په ځای به یو بل ټکی راوړو نو د محمد معنا خو ذکر کړه صلی الله علیه وسلم محمد معنا څه شو استایل شنو خو ډیر استایل شنو محمد محمد پر جبل ٹکرولو مزمم س مزمم دا محمد مانا دا دل سٹائلشن دا مزمم مانا دا دیر بدیه بیان شن نکی اس شیر جو کیا چه مزمم من قرین و دینه ابین و امره عصین دا مزمم چی کم دی دا غنمون دا انکار کو جدائیم دی اختیار کر ودينه أبينا ودهغد دين نمون إنكاره وأمره عسينا ودهغد حكم نمون فرمانه نور النسيو بالشير بيان فيه وده نبي عليه السلام ده نمر محمد صلى الله عليه وسلم فزيبان يبكي كوي مزمم سو نده شير جاء نبي عليه السلام مبارك تروه جدا بلاب قزي وناسو قزي نسي ويني نبی علیہ السلام مبارک مسکیشو دا صحیح بخاری روایت در طبعی مدکم چیزا لگیم نبی علیہ السلام مبارک صحابو تا فرمائی لا تعجبون تازو تعجب نکوے کیف یصرف اللہ عنی شکم قریش و لعنہم یزممون یلعنون مزمما و یسلمون مزمما و علا محمد صلی اللہ علیہ وسلم فکر کے ترجمے تا صحابو تا فرمائی اریانی گے نا دی خبری تا نا اریانی گے چی دا کفار مزمم تا کنزلی کئی مزمم با دی لعنت و یوزف مزمم نیمزف محمد صلی اللہ علیہ وسلم گورا بس نوم اللہ ورکرم چی اغیی کی چا بڑی بیانولی نشوشی که بیانولی بڑی و دیتا کی بیانو دا نوم مبارکی یادو پا خلی تیشی پتران بس نوم چاہی اولی دلی چاہی دلی چاہی دلی چاہی دلی چاہی دلی چاہی دلی نوم مبارک او دا پا قرآن زی مرشان کے مراغلی دی سوز آیا اگر چی اللہ تعالیٰ مونگا دا خل پی بپر صلی اللہ علیہ وسلم تعظیم کئی جتا فسنگ آدم جابا ہوگی قرآن کی اللہ نبی علیہ السلام مبارک تا یا محمد نبی بیلی صلی اللہ علیہ وسلم پس صفت سرے ورطنی
قول آدم عليه السلام بينما مش يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة يا نوح اهبط بسلام نوح عليه السلام تنوي عيسى عليه السلام تنوي موسى عليه السلام بينما مش كده ده كم أنبياء في القرآن كي ذكر شوي الله تعالى ورتدوم أغشت دي أواز شي ورتكنا بي خد النبي عليه السلام مبارك تا جي كان أواز يا أيها المزمن يا أيها المدثر يا أيها النبي يا أيها الأردى فصفات صلوات رواس نو الله تعالى ده بندت عظيم لكي خدا ده نبي عليه السلام مبارك و ده أقا خلقه شورتا قراني ده أمي خاطر لرزيان أب إدرانوي نمون كم خريج تاسم ده عدد كم أو ده نمي ده سنور ذا لذكر آغلي جخط و ده بطول لكي يا أيها المزمن ده زمان سمراد يا أيها المدثر نمي سمراد يا أيها النبي نمي سمراد آية موسى عليه السلام هنه دي مراد آية داود عليه السلام يا إبراهيم عليه السلام هنه دي مراد ده محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم مبارك مراد نقول معزز الناس يقول نمي يبديكي كتشا بدينية محمد صلى الله عليه وسلم جدا ده قرآن لفظني كبدين يتوي ونيكيب ببلالين زكا النبي عليه السلام مبارك فرمائي من قرأ حرفا من القرآن فله به عشرة حسنة جاجة القرآن زي مرشان يو حرف يوم بطب بدين لسن كاملين نفله به حسنة الخطاش من فاجه بطب بدين ونيكي ملالين والحسنة بعشرة أمثالها أو يوني كي بلسنا يبلس بي كي رمينا يا نبي عليه السلام فرمائي زدا نمي جي أليف لام ميم حرف دي ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف وألف لام ميم جيو إنو ألف زان حرف دي لام زان لحرف دي ميم زان لحرف دي يعني ألف لام ميم جيو إنو ديش لي كي رمينا يبين النبي عليه السلام مبارك رب مبارك شد القرآن لتلاوت بنيتو جمع محمد صلى الله عليه وسلم كنور صلى الله عليه رسول الله أمنوه نقول يو ممشو يو خاشو بل ممشو باقي كدن بل ممشو نسوشو سنوشو وبياسشو دانشو نبينزشو نبنزوس من كين في بلائمية سبحان الله أولا نورو بعض المفسرين وشفتي مزيد تحديد كده دي نغي بالف لام ميم كدا كده دي جي ألف لام ميم خدري حرفا دي وألف بيا بخبل بديو حرفا نجور دي لكا ألف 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 لام فار ألف بخبل بديو نجور دي ميم چی کم دی اون بیاد دریو نجور دی ميم یا ميم ميم شو کم او لام بخبل دریو نجور دی دریو نا بخبر پوئی گی پر دریو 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 ناشو دی نسکم سل نیکی امی پالیف نام ميم بنا ميم یو کتسی کیو گوئے و محمد صلی اللہ علیہ وسلم چی دا ميم دلو ميم کی بیرس نیکی شو بیا حاکی بیا شل نیکی شو نشمیر پرزور شوی بیا ميم کی دیر شوی نسور شوی اتیا شوی بیا ميم کی دیر شوی نبیا سور شوی ایک سو دس شوی او بیا دال کی دیر شوی نبیا سور شوی ایک سو چاریس جی صرف محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا قرآن دا دلاؤت پنیت ہوئے بدون انہیں کیم دنی سبحان اللہ خود دیب صلی اللہ علیہ وسلم بوئی گئے دمرا مبارک دم ندی کمالات دیر زیاد ما تا الحمدللہ دی بارک دمرا معلومات دی چونگین تا یو نیمم پی نورم چلی نیشما خجون کی پروگرام اختتام تا رسیدنی دی اور تا سبا انتبا دن نموازن کی رخا محا نو وقت دی نو بس پدی میں اکتفاو کو دنبی علیہ السلام مبارک نم مبارک شی دمرا خیستا دی دمرا کمالات دی پتی نو دعا مبارک نور صفات و دعا ذات اگر کبھی اللہ سمرہ کمالات پیدا کرتے ہیں